السلام علیکم ستړي مشه وخت مو په خیر د ژوندون رادیو ټلویزیون درنو لیدونکو تاسو پام راړوم د دې محل نیم ساته خبری ټولګه ته په ټولګه کې د سیمې او نړۍ مهم موضوعات تر ته وړاندې کوو پیلې هم د مهمو خبرونو په سرچکو د نړیوالې ټولنې سره د افغانستان پر یو ځای کېدو د کارپوهانو ټینګار غوښتنې دا دي چې له نړۍ سره د افغانستان شته واټن پای ته ورسول شي او افغانستان دې په مستقیمه توګه د نړیوالې ټولنې برخه شي د نړۍ سره د ښه روابطو لپاره کیږي بهتره همدغه دی چې هغه تعهداتو ته ژمن پاتې شي تر څو پورې افغانستان د بدبختیو او د جنګونو او د استخباراتي مبارزاتو نه د سولې او د امن په کور باندې بدله شي. وروستیو اورښتونو څه باندې سلو کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. مسؤولین وایي د وروستیو اورښتونو او سیلابونو راوتلو له کبله په ټول هیواد کې اویا تنه مړه او شپږ پنځوس نور ټپیان شوي دي. په ټول افغانستان کې تقریبا تخمینا اویا کسه هیوادوالو ژوند له لاسه ورکړی ده او تخمینا شپږ پنځوس کسه هیوادوال د بارانونو او سیلابونو له امله زخمیان شوي دي. د افغانستان او چین ترمنځ اقتصادي بیا رغونې او بشري همکاریو په اړه ناسته شوې. د چین او اسلامي امارت پلاو ترمنځ په بیجنګ کې پر بشري مرستو، سوداګریزو اړیکو او نورو ګڼو مسایلو خبرې شوې دي. په کندهار کې د میانکو بند له اوبو ډک شو. د کندهار ښار د دولسمې حوزې اړوند په میانکو سیمه کې وروستیو بارانونو د میانکو بند له اوبو ډکړی چې ورسره هممهاله د اوبو کچه لوړه شوې ده. مخکې د دغه منطقې اوبه ډېرې کښته ولې سطحه یې ډېره کښته وه. دا اوبو چې هېڅ مثاله به یې تقریبا پر اویا متر پر سل متره وې. اوس تقریبا دلته نږدې یو څا دی، دغه څا اوبه کړي دي. د دې څا څخه خپله دا اوبه راپورته کېږم. ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرنو ته. د نړیوالې ټولنې سره د افغانستان پر یو ځای کېدو د کارپوهانو ټینګار غوښتنې دا دي چې له نړۍ سره د افغانستان شته واټن پای ته ورسول شي او افغانستان دې په مستقیمه توګه د نړیوالې ټولنې برخه وګرځي. کارپوهان له اسلامي امارت نه غوښتنه کوي چې د ځینو ستونزو د حل په پار دی له افغان ولس سره سلا مشورې ترسره او ټینګار کوي چې د ولس غوښتنو ته د بشپړ درناوی هم وشي. بل لور ته امریکا وایي چې د ښځو لپاره مساوي حقونه یې لا هم د افغانستان پر وړاندې د پالیسۍ مهم اصلونه دي. خو اسلامي امارت په وار وار ټینګار کړی چې له نړۍ سره په کړو ژمنو یې عمل کړی دی. نجونو ته د زده کړو غوښتنه او د اسلامي امارت پر رسمیت پیژندلو ټینګار شوی. له نړۍ سره د افغانستان یو ځای کېدو تر څنګ غوښتنې دا دي چې د سرپرست حکومت او نړیوالې ټولنې ترمنځ د شته واټن پای ته ورسول شي. د نظر خاوندان په هیواد کې ځینو ستونزو ته په اشارې سره وایي چې اسلامي امارت دی له نړیوالو سره د کړو ژمنو د عملي کېدو تر څنګ د افغان ولس غوښتنو ته بشپړ درناوی وکړي. دوی دغه راز ټینګار کوي چې د اسلامي امارت حکومت دی له نړۍ سره د سیاسي جوړ جاړي او دغه راز انجونو ته د اجازې په برخه کې دی له افغان ولس سره سلا مشورې ترسره کړي. دوی تر ډیره پورې په کور دننه انجونو ته د زده کړو او میرمنو ته د کار کولو موضوع د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې پورې غوټه کوي. هغه تعهدات چې دوی په دوحه کې د نړۍ سره او بالخصوص د خلیلزاد سره د ملا برادر په امضا وکړله، نو د هغې پروتوکول د عملي کولو له ادرسه که چیرې دوی واقعا قدمونه د نړۍ سره د ښه روابطو لپاره کیږي بهتره همدغه دی چې هغه تعهداتو ته ژمن پاتې شي تر څو پورې افغانستان د بدبختیو او د جنګونو او د استخباراتي مبارزاتو نه د سولې او د امن په کور باندې بدله شي. طالبانو په څه کم دریو کلو کې د افغانستان د ولس ته مراجعه نه ده کړې، لویه جرګه دایره نه کړه، قانون اساسي نه لري او دایمي نظام یا شورای وزیران نه ده معرفي کړې. د دوی خارجي سیاست او داخلي سیاست لا تر اوسه هم ګونګ دی. بل لور ته امریکایي لوري په وار وار د رسمیت پیژندنې په برخه کې د ښځو مسله یادوي. په همدې تړاو تازه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي امریکا د ښځو لپاره مساوي حقونه یې لا هم د افغانستان پر وړاندې د پالیسۍ مهم اصل دی. له اسلامي امارت سره د اړوندو چینلونو له لارې په خبرو کې وریادوو
چې مشروعیت تر هغې نه ترلاسه کیږي تر هغې چې د هیواد نیمایي وګړي په ټولنه او اقتصاد کې ونډه وانخلي. دغه راز کتونکي تر ډیره پورې د افغانستان او نړیوالې ټولنې په نږدې کېدو ټینګار کوي او غوښتنه کوي چې له نړۍ سره باید د اړیکو د پراختیا په برخه کې رغنده ګامونه پورته شي. دوی د نجونو لپاره د زده کړو بهیر یوه مهمه موضوع یادوي. که چیرې د افغانستان اسلامي امارت غواړي چې له دنیاوالو سره او له نړیوالې ټولنې سره اړیکې سمې وي او دوی سره تعامل وکړي او همداشان په پای کې دوی په رسمیت وپیژني، دوی باید هڅه وکړي چې هغه وعدې چې له نړیوالې ټولنې سره او همداشان د افغانستان له ولس سره یې کړی وي هغه باید پوره کړي. د بېلګې په توګه ښوونځي باید د نجونو پر مخ پرانیستل شي، ځوانانو ته د کار زمینه برابره شي. هغه وخت به دنیاوال له افغانستان سره تعامل وکړي. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت په وار وار له نړۍ سره د اړیکو غوښتنه کړې او زیاته کړې ده چې نجونو ته د زده کړو موضوع د افغانستان کورنۍ موضوع ده او چاته اجازه نه ورکوو چې د افغانستان په کورنیو مسایلو کې مداخله وکړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د ننګرهار حسکې مېنې ولسوالۍ له یو شمېر قومي مشرانو او علماو سره په لیدنه کې ویلي چې اسلامي نظام د ټولو افغانانو دی او ټول هیوادوال له کوم توپیر پرته خپل ستونزې او غوښتنې له مسؤلینو سره شریکولی شي. دغه راز دې لیدنه کې د یاد ولسوالۍ علماو او قومي مشرانو ویلي چې د اسلامي امارت له بیا حاکمېدو وروسته ننګرهار کې د داعش فتنې پای موندلی او د بیا پیدا کېدو ویره یې له منځه تللې ده. طبیعي پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت ویان وایي چې د وروستیو اورښتونو او سیلابونو له راوتلو کبله په ټول هیواد کې اویا تنه مړه او شپږ پنځوس نور هم ټپیان شوي دي. د یاد وزارت ویان ملا جانان سایق په یو ویډیوي پیغام کې ویلي چې تیرو ورځو بارانونو او سیلابونو 2628 کورونه په نیمه او بشپړ ډول ویجاړ کړي دي چې درې جوماتونه او څلور ښوونځي هم ویجاړ شوي دي. ښاغلي سایق همدارنګه زیاته کړي چې په ټول هیواد کې د 2028 څارویو د تلف کېدو تر څنګ 95,816 جریبه کرنیزه ځمکه هم تخریب شوې ده. د ورښتونو او سیلابونو له کبله د تلفاتو زیاتوالی، اویا تنه مړه او شپږ پنځوس زخمیان دي. طبي پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت وایي له اختر وروسته ورښتونو او سیلابونو د اویا کسانو ژوند اخیستی او شپږ پنځوس نور ټپیان شوي دي. د یاد وزارت ویان ملا عبدالله جانان سایق ویلی د سیلابونو له کبله د درې بابا جوماتونو او څلور بابا ښوونځیو سربیره 2628 کورونه په کلي او بشپړ ډول تخریب شوي دي. په افغانستان کې د اختر راورسته د بارانونو او سیلابونو لړۍ روانه ده. په ټول افغانستان کې تقریبا اویا کسه هیوادوالو ژوند له لاسه ورکړی ده او تخمینا شپږ پنځوس کسه هیوادوال د بارانونو او سیلابونو له امله زخمیان شوي دي. ورسره په څنګ کې 2628 کورونه په کلي او جزي توګه تخریب شوي دي. درې دانې مساجد هم شهیدان شوي دي. ورسره په څنګ کې څلور دانې مکاتب هم خراب شوي دي. ښاغلي سایق ویلي چې په ټول هیواد کې د 2018 څارویو د تلف کېدو تر څنګ 15,816 جریبه کرنیزه ځمکه هم تخریب شوې ده. هغه وایي په ځینو ولایتونو کې بیا بزګران په هیواد کې له ورښتونو څخه خوښ دي چې پر وینا یې د دې سره به د اوبو کچه لوړه شي. 2018 مواشي هم تلف شوي دي. تقریبا په ټول افغانستان کې 15,816 تجربه ځمکې هم زراعتي تخریب شوي دي. له بله پلوه په ټول هیواد کې چې په کومو منطقو کې چې بارانونه او سیلابونه راغلي دي هغه منطقو کې ځینې بزګران خلک چې په منطقه کې دي یا ځینې کروندګر خلک هغه ډېر خوښ پرې کړي د هغو زراعت وده کړې ده او راتلونکي کې به هم د دوی باغونه او د دوی چې کوم نور حاصلات دي هغه به څو چنده شي او د دوی د کمو اوبو سطحه چې ده به هم انشاءالله را لوړه شي.
نوموړي زیاته کړې سیلاب ځپلو ته د رسېدنې په موخه یې له مرستندویه موسساتو سره بیړنۍ ناسته کړې. په خبره یې زیانمنو هیوادوالو ته به رسېدنه وکړي. او کم هیوادوال چې له دغو بارانونو یا سیلابونو څخه موږ ته ضرر شوي دي، موږ په دې کوشش کې یو، پرون هم موږ له مؤسساتو سره یو جلسه درلوده، په هغه کې هم داسې فلان جوړ کړی دی چې ټولو هیوادوال، هغه هیوادوال چې متضرر شوي دي او هغه د هغو چې کوم زون ژغورل سوی ده او هغه له مشکلاتو خلاص شوي دي، که د دوی څه نا څه مشکلات وي هغه به انشاءالله موږ مؤسسات په ګډه ور حل کوو، او د دوی چې کوم ضرورتونه وي هغه به ټول په نظر کې نیسو انشاءالله. له دې وروسته به دوی سروې کېږي، له سروې وروسته به دغه ټولو هیوادوالو ته که د دوی هر څه ضرورتونه وو، هغه که د دوی خوراک ضرورت و، که د پوشاک ضرورت و، او که ورسره به څنګه د دوی کم زراعتي ځمکې تخریب شوې وي، نو د دې ټول هر څه مشکلات چې وي هغه په نظر کې نیول شوي دي. انشاءالله له دوی سره به فره فره کومک کوو. ملا جانان سایق له هیوادوالو غواړي چې د بارانونو په راتلونکي سپه کې چې د سیلابونو د راوتلو امکان هم پکې زیات دی، ځانونه خوندي ځایونو ته ورسوي. ښاغلی سایق ویلو پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت په پلان کې لري چې راتلونکی کال به په زیانمنو شویو او هغو سیمو کې چې تر جدي ګواښ لاندې دي استنادي دیوالونه جوړ کړي. او کوشش هم په دې کې هم دا ده چې په راتلونکي کې که اوس بیا داسې ولړۍ را روانه ده، ممکن سي بیا د بارانونو او سیلابونو څپې راشي، له ټولو هیوادوالو هم دا جدي غوښتنه ده که چیرې دوی د سیلابونو او خوړونو په مخ کې پراته وي، دوی دې له هغه ځایه و مسؤولي ساحې ته نقل شي چې د دوی ته د ځان او مال زیان ونه رسیږي. موږ هم په دې کوشش باندې چې له هغه کلیوال هیوادوال چې دوی په دې ځینې منطقو کې مشکلات لري چې د هغو مشکلات رفع کړو، او په راتلونکي کې هم پلان دا ده چې په راتلونکي کال کې موږ د ټول هیواد کې چې کوم مساحې چې متضررې دي یا هغه تر تهدید لاندې دي، د هغو دپاره موږ کوشش کوو چې استنادي دیوالونه جوړ کړو او د هیوادوالو ژوند آرام کړو. که څه هم له یوې خوا وروستیو بارانونو بزګران او بڼوال یو آباد کال ته هیله من کړي، خو له بله خوا سیلابونو ګڼ شمېر هیوادوالو ته ځاني او مالي زیانونه اړولي دي. طبي پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي خلک او بزګران د وروختونو ورېدو ته د وچکالۍ د له منځه تلو په خاطر ډېر زیات خوښ دي، او په وینا یې زیانمنو شویو کسانو ته به وزارت رسیدګي وکړي. د چین او اسلامي امارت پلاو ترمنځ په بیجنګ کې پر بشري مرستو، سوداګریزو اړیکو او نورو ګڼو مسایلو ناسته شوې ده. د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزارت په یو خبر پاڼه کې ویلي چې د چین او اسلامي امارت ترمنځ د بشري مرستو او اقتصادي بیارغونې د رابطې میکانیزمونو دریمه ناسته کې افغان لوري د چین د مرستو د لا اغیزمنتیا لپاره له چینایي لوري سره خپل وړاندیزونه شریک کړي دي. د خبر پاڼې له مخې چین له افغانستان سره د راستنیدونکو کډوالو د میشتېدو او د زړه په سوري د اخته ناروغانو درملنې برخه کې د مرستو ژمنې هم کړي دي. په خبر پاڼه کې راغلي چې دغه ناسته کې د چین او افغانستان ترمنځ د سوداګرۍ پر زیاتوالي، د کانونو په کیندنې مس عینک کان، د اسلامي امارت په حکومتي ادارو کې د کارکوونکو په ظرفیت لوړونې او نورو ګڼو مسایلو خبرې اترې شوې دي. د کندهار ښار د دولسمې حوزې اړوند په میانګو سیمه کې وروستیو بارانونو یاد بند له اوبو څخه ډک کړی دی. د کندهار ولایت مقام رسنیز مرکز زیاته کړی چې د میانګو اوبو بند څه وخت وړاندې د یو ان ډی پی موسسې پر مالی لګښت جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د سرچینې د څرګندونو له مخې وروستیو بارانونو دا بند له اوبو ډک کړ، او هم یې زرګونو کورنیو ته د سیلابي اوبو د وتلو څخه مخنیوی هم کړی دی. ځایي خلک د یاد بند له جوړېدو څخه خوښ دي او وایي چې دغه ځای اوس مهال د ولسونو لپاره په میله ځای بدل شوی دی. د میانکو بند هغه بند چې تیر کال کې د وچکالۍ له امله پکې خړې سلۍ وي او وچه دښته وه، خو سږ کال په هیواد کې د زیاتو ورښتونو له امله دغه د غرونو په منځ کې بند د اوبو څخه ډک شوی دی. د کندهار ښاروالۍ اړوند ایکس پاڼه باندې د یاد بند په تړاو یوه ویډیو هم خپره شوې ده چې د ځایي خلکو نظرونه پکې راخیستل شوي دي. د کندهار ښار نهمې ناحیې اړوند شمال ته د غرونو په منځ کې دغه بند اوس مهال د اوبو څخه ډک شوی دی، چې هم مهاله یې د ځایي خلکو پام ځان ته را اړولی دی.
ځای خلک وایي چې په تیر کې د یادې سیمې اوبه ښکته شوې وي چې پر وینا یې اوس مهال د اوبو کچه پکې زیاته شوې ده. په خبره یې دمګړې دغه بند د خلکو په میله ځای بدل شوی دی او غوښتنه کوي چې یاد بند ته د تفریح لپاره ورتلونکي هیوادوال دي د چاپیریال ساتنې په برخه کې د سیمې ښکلا ته پام وکړي. مخکې د دغه منطقې اوبه ډېرې ښکته ولې سطحه ډېره ښکته وه، دا اوبه چې هېڅ مثال به یې تقریبا پر اویا متر پر سل متره وې، اوس تقریبا دلته نږدې یو څا دی، دغه څا اوبه کړي دي، د دې څا څخه خپله دا اوبه راپورته کېږم. په دې سره دا زموږ منطقې ډېره ښکلا پیدا کړه. داسې د خلک تاسې وینئ چې ټوله مثال د تفریح دپاره راځي، د دې باید ټوله ولس او د دې هرې ناحیې خلک چې راځي دلته باید د دې چاپېریال ساتنه وکړي. او دغه راز ځایي خلک د کندهار ښاروالۍ له اقداماتو خوښ دي او وایي چې د یاد بند په جوړېدو سره د سیمې ښکلا او ارزښت لوړ شوی دی. دوی دغه راز ټینګار کوي چې د هیواد د آبادۍ لپاره اوسمهال ډېره اړتیا لیدل کېږي. موږ په خوشحاله یې، خدای دې خیر ورکړي، خدای دې د دغه د اوس قدرت ورکړي چې سره پورته کې ژوند زندګي سمه چې اړتیا هم د مظفرین سړی څه کوي چې دلته مظفر موږ د ښاروالۍ څخه ډېر خوشحاله یو، هزار هزار خوشحاله یو دغه خدمت چې موږ ته وکړي دغه اوبه یې راوګرځولې. ویل کېږي دغه بند یو نیم میلیون متره مکعب اوبه ذخیره کوي او نه یوازې د کندهار د شپږو ناحیو 2000 کورنۍ له سیلاب اوبو څخه ژغورلي، بلکې تر ځمکې لاندې اوبو کچه ورسره لوړه شوې ده او همې هیوادوالو ته د دمې او نندارۍ لپاره ښه زمینه برابره کړې ده. د پاسپورت عمومي ریاست خبر ورکوي چې تیر کال د خوست او اروزګان ولایتونو د پاسپورت مدیریتونو د پاسپورتونو د ویش له درکه 202 میلیونه او 615000 افغانۍ عواید راټول کړي دي. یاد ریاست زیاتوي چې په خوست ولایت کې د 240000 ټوکا پاسپورتونو په ویش سره 212 میلیونه 426000 او په اروزګان کې بیا د 11000 ټوکا پاسپورتونو د ویش له درکه 7 میلیونه 155000 افغانۍ عواید د دولت خزانې ته جمع شوي دي. د اروزګان ولایت د پاسپورت مدیریت په تیر یو کال کې 11504 پاسپورټونه ویشلي او له درکه 7 میلیونه 155000 افغانۍ د دولت خزانې ته تحویل کړي. د پاسپورت عمومي ریاست په خپل ایکس پاڼه د اروزګان ولایت د پاسپورت مدیریت ویډیو خپره کړې چې ځایي مسؤلین په لویه کچه د دولت خزانې ته د پیسو د تحویل کېدو خبر ورکوي. د پاسپورت مسؤلین وایي په کارونو کې پوره شفافیت موجود ده چې پر وینا د پاسپورت اخیستونکو سره ښه چلند ترسره کیږي. دوی وایي تیر ته په پام سره اوس مهال په اروزګان ولایت کې ځایي اوسیدونکو لپاره ګڼې اسانتیاوې رامنځته شوې چې پر وینا یې په کارونو کې پوره شفافیت موجود ده. د مراجعین دپاره خو انشاءالله زموږ برخود ټولو ته معلومیږي، هغه که مراجعین دي او که دلیر داخل د شعبې کسان دي ټولو ته انشاءالله زموږ ته معلومیږي چې موږ د هر چا سره سپین ږیرو سره او د نورو عامو مراجعینو سره انشاءالله ښه دی سلوک. تر اوسه پورې چا نه شکایت راپسې کړی دی، نه چا ګیله راڅخه کړې ده، تر خپله وس او طاقته پورې د هر چا سره همکاري وي او قانوني وخت بس ورته انشاءالله ورته خیر ورته تېروو. سو دوه کال کې د حمل د میاشت څخه بیا د هود تر میاشت پورې چې ټول کال کې موږ د لوی او کوچني او د زنانه او مردانه د ټول لپاره هغه کانلاین دي که افلاین دي ټوله جمعواري پاسپورټونه مو 11504 دانې دغه کړي توضیح کړي او 7 میلیونه 115500 دا موارد خزانې ته جمع کړي. دا دې تر څنګ د خوست ولایت د پاسپورت مدیریت په تیر یو کال کې 240220 پاسپورټونه ویشلي او له درکه 212 میلیونه او 416500 افغانۍ د دولت خزانې ته تحویل کړي. چې 2002 کال کې د خوست پاسپورت امریت اوس میشت ته 240220 پاسپورټونه ویشلي دي. الحمدلله دغه د تیرو کالو په پرتله لوړ ارقام دي. د دغو پاسپورټو د ویش له درکه مرکزي خزانې ته 212 میلیونه 416800 افغانۍ مرکزي خزانې ته جمع شوي دي. هغه ویډیو چې د پاسپورت عمومي ریاست په خپل ایکس پاڼه خپره کړې خوست کې پاسپورت اخیستونکي په دغه برخه کې د مسؤلینو له خدماتو خوښ دي. پاسپورت د جوړولو په خاطر اوس هر ستونزې حل شوې دي، ډېر په ښه شان سره حل شوې دي، هېڅ کومه ستونزه نه لري. ټول خستو خوست میشتې دي ډېر په ښه شان سره رسیدګي کې خپل پاسپورټ خوستو ته الحمدلله داسې نظام داسې مسلمانی داسې صداقت
چې زه خوده پیدا کړم د سپیس دا تور ګلم سپینه شوی د مونږ نه دی لیدل ایس تا کلیپ نشته مصیبت نشته وسیتا نشته چې وایې چې تو بخاپاکی تیل نشته چې تو پوری وایې ته مونږ څنګه ځه زه به ورمخته شم آر شاید نسی دی الحمدلله په وصول دی دا په داسې حال کې ده چې د تیر په پرتله اوس مهال د پاسپورت اخیستلو پر مهال پاسپورت اخیستونکو ته ګڼې اسانتیاوې رامنځته شوي چې له امله هیوادوال خوښ دي. هیره دې نه وي چې هره ورځ د پاسپورت د عمومي ریاست له لورې په ټول هیواد کې زرګونه کسانو ته پاسپورټونه ویشل کیږي او یا د اداره د پاسپورت غوښتونکو ته د لا زیاتو اسانتیاو په برابرولو ټینګار کوي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي د بیکارۍ د عواملو د پیژندلو او د کاري فرصتونو د پنځونې په موخه د کار ملي کانفرانس جوړوي. د یاد وزارت ویان سمیع الله ابراهیمي پر خپله اکس پاڼه د دې کانفرانس د جوړېدو خبر ورکړی دی. نوموړي نه دي ویلي چې دا کانفرانس څه وخت جوړیږي، خو تر دې وړاندې د دې وزارت د کار چارو مرستیال د کار نړیوال سازمان له تخنیکي استازو سره په لیدنه کې ویلي و چې دغه کانفرانس به نږدې راتلونکي کې جوړ شي. ټاکل شوی چې په دغه کانفرانس کې ګڼ اقتصادي کارپوهان، سوداګر او پانګوال د بیکاری عواملو پر پیژندلو او د کاري فرصتونو پنځولو باندې بحثونه وکړي. د افغانستان بانک وایي چې د افغانیو د ثبات او ارزښت ساتلو په موخه راتلونکې یک شنبه ورځ به 14 میلیونه ډالر د لیلام په ډول وپلوري. دغه بانک له ټولو صرافانو او په شرایطو برابرو د پیسو د تبادلې له مرکزونو څخه غوښتي چې په دې داوطلبۍ کې ګډون وکړي. افغانستان بانک مسؤلینو ټینګار کړی چې د لیلام ګټونکي باید د لیلام د ورځې تر پایه خپل حسابونه تصفیه کړي. دا په داسې حال کې ده چې دې بانک تر دې وړاندې هم د بهرنۍ اثارو پر وړاندې د افغانیو د ارزښت لوړېدو په موخه میلیونونه ډالر په آزاد بازار کې د لیلام په ډول پلورلی وه. اوس هم پام وکړئ، د کابل په بازارونو کې د بهرنۍ اثارو پر وړاندې د افغانیو پیر بایو ته یو امریکایی ډالر یو اویا اشاریه پنځه نوي افغانۍ، یو پاوند نه اتیا اشاریه اویا افغانۍ، یو ایرو شپږ اویا اشاریه اووه پنځوس افغانۍ، یو د اماراتو درهم نولس اشاریه نهه پنځوس افغانۍ، یو سعودي ریال نولس اشاریه اتلس افغانۍ، زر پاکستانۍ کلدارې دوه سوه اته څلوېښت افغانۍ، زر ایراني تومن یو اشاریه دېرش افغانۍ، زر هندي کلدارې اته سوه شپېته افغانۍ. او دا هم د پلازمینې کابل په ګډون د هیواد د څو لویو ښارونو د هوا حالت. کابل بارانی، د تودوخې لوړه درجه یولس ټیټه شپږ، جلال آباد نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه نولس ټیټه شپاړس، مزار شریف نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه پنځه ویشت ټیټه شپاړس، کندهار نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه نولس ټیټه لس، هرات نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه دوه ویشت ټیټه وو، او پېښور نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه نولس ټیټه شپاړس. او دا هم د خبرونو پای. له خپلو ټولو خبري او تخنیکي همکارانو څخه په مننې، دا د ژوندون راډیو او ټلویزیون څخه د محل خبري ټولګه چې تاسو ته وړاندې کړه، له ملتیا څخه مننه. تر بیا ښه وخت ولرئ.